ਵਾ ਲਈ ਬਸ ਕਾਮ ਮਗਾ ਨੇ ਮਗਰ ਹੋ ਜਾ ਕੈਮਰੇ ਮੈਮਰੇ ਲੱਗੇ ਜੀ ਦੀ ਖਬਰ ਅੜੀ ਨਹੀਂ ਕੋਲ ਸਾਹਿਬ ਆ ਬੋਲੇ نظم لیکل پسوابائے خپل وطن وی د خپل جانان پشانی ډیر می خپل ګولالای خوخه ده د پختونخوا د خپلګانو تیما کما د هر ځای سوابائے دیکھیے شیرو نوی جی کہ وہ کڑا دو وام وہ شاہ منصور کی خکول نیر بئی گی وہ جیٹ وہ ہڑ کی ور تخکولی را دی برا پمٹا گجو خان دے رہے دسکندری نے پہ خاغلی را دی کنڈش دولا پہ خائف پی جان دے زما دا دڑا پہ غم خادا ہے خواہ خدا دا پختن خواہ دا خکول آگان و سیما و زما دا ہر دا سوابا ہے خواہ خدا کد لاہور او یارو سن ونڈونا سڑی نہ بل وطن کی نہیں ہری گی نوڑی ہن سخا باسین سور و ساز د موسیقی بئی گی خل کے نر د مالکی والو پشان خل کے نر د مالکی والو پشان زما پدی جل بائی جل سائے خوخدا دا پختن خوا دا خلاغان و سیما زما دا ہر دا سوابای مری پشان نظار شاہ منصور مئندے سواب ٹول دس پر لو سواب ہر سندر پالکی یخ د مری پشان ما بن کې شپه مې د ګرمای خوخه ده د پښتونخوا د ښکلاګانو سیما او زما د هر ځای سوابای خوخه ده کتونکو ډېر خلک زما غږ اوري زما یو ملګری دی ایجاد د شاه منصور دی ډېرې پاره مې کولاو کړی دی پاره مې جوړ کړی دی وایي سروي راولم خو داسې یو خدمتګار ملګری ولا پکار دی ضرورت دی ښه ډېره تنخواه به ولا ورکوي او بھائی با والا ورکی ہو شہر اڑائے با والا ورکی کسوک دا میخو دا غواو دا لشلو کار کولے شی دا ونڈو کار کولے شی زمان پا دی پیج رابطہ ہو کئی انشاء